عبد الله بن عمر پلار باندې روانو وی پلار اتلم یو قبر مقبره باندې تیر شوم د یو مقبره قبر اوش لید دا صحابه د کشف خاوندانو دا د کرامت خاوندانو یو قبر اوش لید او یو صلیت بار روته او ما سره په لاس کې یو وړه مشکیزه و ده اوبو دا سړی چې بار راووت بل قبر اوشلېده او هغه پسې یو بل سړی ورپسې راووته او دې سړي له په دې غاړه کې د اور قیزا چولې ده د اور او دا سړی دا لومبې ما ته وایي چې تندې مړ شوم اے مهرباني وکړه لږې شانتې اوبه راکړه لږې اوبه راکړه د تندې مړ شومه وایي هغه بل ما ته وایي چې ګورې اوبه وله ورنکې چې ساس کې اوبه دله ورنکې وایي ویرېدم په هیبت وایي چې مخکې لاړمه شپه شوه یو بوډی د کور مخکې ولاړه وه میلمه څه کوې زه خو په لاره ځم د شپې ځای مې نشته وې راځه موږ سره بیټک کې به شپه وکړې چې بیټک ته ننوتمه وایي مخامخ د دوی کور سره قبرونه وو د یو قبر نه اواز مې واورېده بول البول وما البول البول وما البول الشن وما الشن بول بول څه شی دی مشک مشک څه شی دی د څه شی دی وی بوډای نه مې تپوس وکړه چې دا چغې ته اورې وې او دا څه وایي او دا څوک دی وی هغه راته وایي چې دا زما خاوند دی په دې قبر کې خخت دی دا چغې زه په دې خپل اورمه د څه چل دی دا چغې ولې وي دی خو وي البول وما البول بول بول څه شی دی الشن مشن مشک مشک څه شی دی وی دې ظالم چې متیازې کولې او دس بهیې نه اوچو ما ورته وایي دا خدای ظالمه او دس اوچو اے ظالمه اوخم چې متیازې کوي نخپې یو طرف ته راغونډې کړي اے ظالمه سپیم چې متیازې کوي دیوال ته خپه اوچته کړي ځان د خپلو بولو نه حتی لوسه ساتي اے ظالمه ګډه چیلیم چې متیازې کوي لږه ټیټه شي او ځان ساتي نو حیوانات سپی ځان ساتي د بولو نه دا خو فطري شي د ځان ته ساته وي د به مړه پرېده نیک بختې بول پکې لاسي بول څه شی دی وی دا حق شی دی چې اوس په قبر کې چغې وي البول وما البول بول څه شی دی حق چغې ځاورمه او دا بل ټکې چې وي الشن وما الشن مشک مشک څه شی دی وی دا هم ظالمو ډېر بخیلو یو سړی راغی وایي چې د تندې مړ شو مبارکه ظالم سره جام کې اوبه پرتې وې ولې ورنکړې مړم رما تندې نه خدای خاطر وکړه اوبره وی دغه مشک له ورشه د هغې نه اوبه وڅکا غریب چې مشک له منډې کړې چې د مشک خولې کولا وکړه هغه بې اوبه وو یو څاڅکې اوبه پکې نه وې او مسافر په قضای پرېوته او ساتې وخته مړ شو اوبه یې ورنه کړې اوس هغه قبر کې چغې وایي الشن ومشن مشک څه شو مشک مشک څه شی دی څه شو زما وروڼو دا یو شی د سره په قبر کې حسابېږي که دې نیکي وکړه دا قبر کې حضرت عثمان په مشکات شریف کې حدیث دی چې کله به په قبر تیر شو او به ژړل دومره به وژړل چې اوښ کې به یې لمدې ګیرې ته ورسېدې اوښکو به ګیره لمده کړه ملګري ورته وایي وی تذکر الجنت والنار فلات وی جنت او اور یادې او جاړې نه او قبر ته چې کینې نو بیا جاړې وی او ما د خپل محبوب نه اورېدلې دی چې ان القبر اول منزل من منازل الاخره دا د اخرت په منزلونو کې لومبه منزل دی که یو سړی دې کې بچ شو وروستو د دېنه اسانه ده او که دلته ګیر شو وروستو د دېنه سخته ده بیا دوه سیزونو باندې زما وروڼو رسول الله مبارک فرمایي د قبر عذاب دی ښه په څو سیزونو په دعاو په لاره تېرېده نبی علیه السلام په دوو قبرونو ورتېر شو و انهما لیعذبان دې دواړو ته په دې قبرونو کې عذاب ملاویږي وما یعذبان فی کبیر څه ډېر لوی څیز کې عذاب نه ملاویږي معمولی کار و دوی ته ځان ساتلی شو ډېره لویه خبره نه وه چې دوی ته ځان نه شو ساتلی هر چې دا یو دی وکان یمشی بالنمیمه چغلی خورو چغلی د قبر چې څوک چغلی خور دی د قبر عذاب ته ځان ټینګ کړي و اما الاخر دا دویم چې و فکان لا یستنزه من البول بولونه ځان نه ساتي ځکه علما لیکي چې چغلی او چې څوک د بولونه ځان نه ساتي دا پتلون والا اکثر دا بار یو خو د ضرورت وي لکه پولیس کې دی پوج کې دی یا ضرورت دی دا خو پرېږده مصر نه بتې وباسو هغې خپل غریبانان خپل کوشش به کوي خو نن خو پتلون پیشن جوړ شوی دی
پدې ایئرپورټونو کې دا پتلون والا لیزان له یو شی جوړ کړی پاغې کې په ولاړه بول کوي متیازې کوي یقین په خدای وکړه چې څنګه موږ ته ګورو ښکاري چې څنګه متیازې وکړي بس را دې خوا شي او بس زنځیر راکاږي او روان شي نیم پتلون د متیازو ډک دا انګریزان تاسو ته ښکلی ښکاري دا تاسو ته ښه ښکاري ښایسته دا دین اصحاب بوی دی دی تک لگم ورنیز دیشو اسخاب ہوئی دی قسم نی دا رسول اللہ مبارک طریقو باندے عمل حسن پیدا کئی بول چے سڑی پا جامع پریو دو پو وجود پریو دی بوئی با کئی کبا نا کئی منگ تا پیغمبر ہوئی پا ٹکلا زان پاک کا پا کاغذ زان پاک کا پا لوٹا زان پاک کا بیاور پسی پا عبو زان پاک کا صفا سوترا بگر دے منگ تا پیغمبر ہوئی میں سواک مگا اور منزل ہے مگا یہ چے سار پاسی برشو کے ما سوتان چی بیو دکی گی برشو ہوئی تدې مازیګر وته چې خلی سره خوا کې د تخلر نږدې کې ته ډیران کې چا خاخه والد ښه بین تیزی مونږ ته وایي شابه مسواک مگر رسول الله مبارک فرمای زیاتی وخت دې کټ کوا لاسونه ښه صفا کوا قه قه کوا پودې ته بر او برا کاګه صفا سو تربه مونږ ته وایي په لوټه ځان پاک کې نو بیا ورپسې اوبه استعمال وا دې ټول په کاغذونو ځان پاک کوي او هغه غول ور پورې ټول نختی ښه بین تی روان د ګنده خلق دې ښه ای شکل تم گورا شکل تم کل گور نیز دیشوے نو دا سرمن دمر بدرنگ دا چی دا حد لہوتے حسن حسن دول خشتا والے او خوشبو والے زما قسم پا اللہ دا رسول اللہ مبارک دا سنتو پتا بیدار ہے کدا دا حسن نیشتا دا نو چی دا دوی سکی نو دا دا قبر عذاب چغلے باندے دا قبر عذاب ملاوے گی قبر کے دن خطرناک شیرے دا دا چغلے پا برکت یہ سوک چغلی خور دے او سوک دا بولو نزان نساتی ال تا قبر کی بدوالو تا عذاب ملائوے گی او چغلی دیر خطرناک شے دے خواہ زمارونو انتہائی خطرناک شے دے دا چغلی خور پا سبب که مرگوشو دا قاتل چی سمر گناہ کی گی دمر گناہ ورسر دا دی چغلی خورم وشو دمر گناہ دا دی چغلی خورم ورسر وشو دا پا داگه کیوں ما پا مریاس کی واربی سر ناس سو ما ناغا گپ شپ لگاو در سلور عربو پا کی ما تر یو بل مر گریم ہو نو ما توی شیخ سو خزی دیدی میں یوا او دا سے ٹوکی را پوری شروع کلی ایو بل ہے دا دا یوا خز اب یو واحد یوا خز اب البل توی واحد یوا خز یا خدا سب گناہ میں سکڑی دا یعنی دا سے خنداغانی ما پوری شروع کلو خان دی اتا زجت واحد یوا دی کلی دا ما یو کنا یوا دا سلو کم سا یوا دا کنا ابل بل سوئے لہو زوجہ واحد دا یو خدا خدا میں ولی سچت اگوی لی اربع زوجات الحمدللہ تمہا سلور دی الحمدللہ ابل استاسو دی دری دی الحمدللہ ابل استاسو دی سلور دی الحمدللہ اما تسوئی وی دا ما پلارو دری ایوس میں سلورا موکلا وی ما تو مکہ و دا دری دیر دی بچی نبابا سلورا من در تکو وی پا زور میں سلورا ما خدا اوکلا دا ولی تاسو یو خدا کوئی میں دا چی تا دا بودا ما پاکستان تا اب یا خیبر پختن خواہ تا دے بودا او آگا اگدو سک والا کیلو تا دا سی لاندے اگو رہے تا دا دوے میں خدی نم واقشت من دوے میں خدا کو لیش آیا او نشو سنبالو لیتا دو درے و سلور تا سو بسنبالو لیش ہے من نشو وی نا دا من خدا رہے واج دا چا خدی دیری اگڑی لوی زد منی بچی دیری خلق ایک واقعی ہاں میں دا منگا آگا خوی چی بچی دو ہی اچھے حال تک خوی دو بچی روڑو جند آسان چوٹا خاندان زندگی آسان چوٹا خاندان او زندگی آسان زن آسان دا او چوٹا خاندان او خوشحال گرانا دا وی امانگو آئیو نا بڑا خاندان رسول اللہ خوشحال زیاد بچی روڑا چی پیغمبر خوشحالی چی رسول اللہ مبارک پی روڑا اور دوڑے با سوک ورکی آیا کن اللہ باور کئی مخیستا دا اس چی سمر پا منڈو کے او پلار و کسو کے سبزے او دا دا غخر سیگی دا خوراکون او دا میوی وی پا خوا دا آیا کن اللہ کا جوار بسو نا کی دل رسول اللہ جی سے بسو نا با کی دل من با جو جرب بسو کول پین زمانا دو مانا تا سی لکن اس سو کئی ہائی بریڈا شل مانا تا پلا لرا سی وا آنم بسو نا کی دل زالا زمیدار دی کن سلور مانو پینزا میں نے بجیرب کول اور شل کئی او جوار با یو پسل با جوارو اب ہم ٹول گنجان باو لکہ دا مونگ دا غمخ کنی وزیر اعظم دا سر پشا دیر میں بدی شی
ډېر مې بدې شي ولې د ختم نبوت خلاف ظالم قانون پاس کړی گنجان به ټول به گنجا ونجی به گنجا ونجی هغه هغه اوس ورشه یو یو وږي په دغه خبره چې د بشیر جان د خپې عمره دی یو یو وږي غټ غټ وږي دا ټول خدای مخلوق الله پیدا کړی نه دی خېټه کې دی پروت دی دی لا دنیا ته تشریف نه دی راوړی خېټه کې پروت دی او فرشته الله نه تپوس کوي مر رزق سونه روزي ولولی کړ تلا تشریف دنیا ته تا نه دی راوړی خدای مخکې روزي دللی کړی ده مړه دا کبان وو دا اوس چې دا څومره په کوڅو کې درپسې ګرځي دا لا بړو دلته کې دا درې لختو ته د جندي ته سین ته سار نه ماښام پورې لامده خوشته به رالو پاو کبان به م نیولي وو اب هم ټول دله شو ډکو او چې مخلوق خدای یاد کړ په دې لارو کوڅو کې وسې مایان ګرځي تازه مایان خدای مبخه تازه مایان بېله شو مایان داسې ګوره چرګان کوم ځای چرګ به میلمه راغی په دا کوڅو کې به خلکو منډې والی به او چرګ به په ټوله محله کې په دې کوټو ټس ټوس دنیا به خبر شوه چې سید رحمان حاجي صاحب میلمه راغلی ټوله دنیا به خبر شو او چې چرګ به بیا ونیوه لالا چې به ونیوه په څو خرڅه په روپۍ نه یاره په دولس نه لږ زیات نو تر اته به چرګ لاسو کې به خوله خوله شو جوړه به نه کېده او چې کله به چرګ واغېست اوسې ملا صاحب له یو سی چې حلالی کي چرګ به بل چا لالولی نه شو او ملا صاحب له چې به یې یوړه د هغه ځان نه نخره به وه هغه به مټې ونغښتې او بډې به ووالې او خپۍ به هر ته کړې ته به کني اتي حلالی او د دې ماشومانو به پس یو هیړو ولې چرګ حلالېږي لکه ټیک ویم که غلط نه مشران ټول ناست غوره وته نه ملا غاډوکې نه ته وې چاغه بخ پیر ته کو بسم الله اے خبر مکه بیا ته سانوزی اوس خلا سال تا کې غاله کله علی لو پکې خبرې بندو ته نه پکې بلته خبرې مکه پکې دنه بیا سانوزی خدا یا پاکا پر مولی وی مولا به بسم الله الله اکبر ولې هغه به پیدا دونه کلمې ده کوي چې مړای به دا غوا سر به غل وړ مولا غریب لوي غ سټ وړ سټ سټ را کوټه چې دا غټي امره به مولا صاحب لا کله به سانګونه وړل سانګونه ولې دې بانګ لپاره څنګه اوچتای دا قصې پیسې اوس چې خدای مخلوق زیات کړی رښتیا وای چرګان په ګوسو ګرځي کنه دا چرګان او دا پارامي چرګان دا رامیان چرګان دا پارامي چرګ دا خلک بې غیرت دي پارامو چرګان وکړل خو پکې ګه ما پارامو چرګان دا ټوله وینه او ګند خوراک پیخوري او ټوله د مخلوق لګیا دي په دې شي نو حرام نه دي ټوله دنیا خوري خدا دې چې ډېر خوشې هم نه دي خیر خبره مې دې پورې کوله د مارونو چې روزي ته په خېټه کې د مور پروت ته او دنیا ته دې تشریف نه دی راوړی روزي د خدای مقرر کړی ده.